شمال د باغ له څانګو څانګو ځینی زما د هیلو تار تار شوی گریوانونه راوړل. بازار زما د افسانو له لاسه خوب نه لري. تو وا د مرګ په دریابونو کې نڅا کومه. تو وا رکیږم نور، تو وا اروا مې نور د باغ له پاڼی پاڼی ته به سوم ځینی کیږدۍ ټولوي. سخ کال پروسږ نه دی چې لمر د غرونو په کنډو ویده کم پیر تراشم. سخ کال پروسږ نه دی چې مې د کیڼی پختۍ درد آرام شي. سخ کال پروسږ نه دی چې راسته لاس دې پر تندي را کیږدې او درته ووایم چې ښه یم نور. او درته ووایم چې ښه یم.